کوم سافټویر دی تاسو ته چې ما کوم د ایمیج پروسیسینګ لپاره کوم 2 یا 3 پروګرام لیکلی دي اب مو ته چې یو سکرپټ فایل به جوړوي دا یو سکرپټ وینډو ما کولا وکړله مطلب په دغه کې ملټیپل لاین زه په یو ټینګ کې لیکلی شم او بیا زه سیو کالی شم په یو سپیسیفیک میټلیب فایل ایکسټینشن ډاټ ایم سره او بیا زه رن کالی شم د کومې موږ سره کمانډ وینډو ده د کمانډ وینډو نه کله هم چې دغه کې ته څه شی ولیکې فار ایگزامپل زه څه شی لیکم زه لیکم اف از ایکول ټو آی ایم ریډ او آی ایم ریډ کې مونږ اول شی کړی و پیل هم کړی و هغه سیم فار ایگزامپل زه لیکم کیمرامین ډاټ ټیف زه په دغه کې کوم اپریشن کم زه چې کومې مونږ سره آیډنټیټي اپریشن دی هغه کم دا یو لاین مو ولیکلو دغه نه بعد مونږ څه کوو کله هم چې دا راشي نو مونږ سایز معلومو ام او ان د سایز دپاره به زه دلته څه ولیکم سایز آف اپریټر یا سایز فنکشن به ولیکم اف دا به ما سره دغه فنکشن سایز معلوم کی دغه نه بعد مونږ یو جی میټرکس کریټ کو د څه شي سره د زیرو فنکشن سره د څه شي نه د همدغه سیم سایز نه دغه نه بس به زه ولیکم فور ایکس دا به ما سره برابر شي د 1 د شي پورې تر ایم پورې دویم به زه ولیکم فور واي از ایکول ټو 1 دا به شي پر ان پورې اوس دلته زه څه لیکم جی اف ایکس کاما واي از ایکول ټو اف اف ایکس کاما واي او دا ما څه وکړلو دا ما یو میتھمیټیکل سټیټمنټ دلته ولیکلو که دلته زه تاسو ته کمنټس ولیکم نو دا ما څه وکړو آیډنټیټي اپریشن مو وکړو آیډنټیټي اپریشن څه ته وایي په دغه اف او ایکس واي په دغه کوارډینیټ باندې به د پیکسل یو ویلیو وي د دغه ایمیج اره واخله په همدغه کوارډینیټ په همدغه پوزیشن یې واچوه نو دا کاپي ما جوړه کړه که نه په کاپي کېدو باندې ما څه وکړو د دغه هر یو پیکسل د پیله کوارډینیټ نه واخله تر د لاسټه پورې د 1 نه واخله تر ایمه پورې د 1 نه واخله تر اینه پورې اول به 1 ونی داسې به زیاتېږي په هر ایټریشن کې به دا زیاتېږي تر د لاست شي پورې چې کوم تاسو سره ایم کراس ان دی ایم کراس ان موږ سره لاست وي نو هغه لاست پیکسل پورې چې کوم پیکسل هم راغلی دلته دواړو لپاره ځکه چې په سیم هغه کې ډبل فار لوپ کې نیسټډ فار لوپ کې ما ولیکل هر ویلیو د اف اف ایکس دا به سیم وي د چې د جی اف ایکس دلته به ما سره راشي بیا موږ دلته چې کو ای ان ډي انټرنل لوپ مو اینډ کړلو بیا به زه ولیکم ای ان ډي ایکسټرنل لوپ یې ما سره اینډ شولو دغه نه پاس موږ چې کو موږ به یو فنکشن لیکلو میټ ټو ګری په دا میټ ټو ګری باندې چې کېږي په میټ ټو ګری باندې چې دا کوم تاسو سره میټرس دی دا میټرس سره کنورټ شي ایمیج ته او زه کوم یو میټرس زه دا جی میټرکس کنورټ کوم دغه نه پاس چې کلم فار ایگزامپل زه دا ډسپلی کوم نو دلته به زه څه ولیکم زه به په فلحال په پلاټ باندې په پلاټ کې به زه څه ولیکم یا بهرحال الریډي موږ دا کتلی او زه به ولیکم سب پلاټ په سب پلاټ کې 1,2,1 دلته مې څه ولیکلو دلته مې ولیکلو آی ایم شو آی ایم شو نه بعد به زه څه ولیکم اف په ولیکم او دلته به ټایټل په څه ولګم ټایټل به په ولګوم چې د ما سره څه شي ټایټل یې موږ سره په دغه سنگل کوډ کې وي چې د موږ سره انپوټ ایمیج دی دغه نه پاس په زه بیا سب پلاټ ولیکم دغه نه بعد 1 2 2 ما سره په سیکنډ کوارډینیټ کې دلته به ولیکم آی ایم شو دغه نه پاس دلته ما ان لیکلی او دا به زه ایم کم آی ایم شو دلته به زه څه ولیکم دلته به هغه چې کومې موږ سره هغه ریزلټ ایمیج دی یا آوټپوټ ایمیج دی آوټپوټ ایمیج هم ما سره دلته څه وکړه دلته ما سره ډسپلی کړه دا به زه اوس یو نامه باندې سیو کوم په یو مینینګفل نامه باندې دغه به زه څه نامه ورکړم فار ایگزامپل دغه ما نامه ورکړه آیډنټیټي او دغه بای ډیفالټ ما سره څه خلی یا به دغه کې زه ولیکم آیډنټیټي ما سره الریډي شته نو دغه ما ایمیج انډرسکور آیډنټیټي ورکړله سیو مکړلو دا ما سره سیو شولو اوس چې کله زه وغواړم چې په همدغه ایډیټر چې کومه ما سره د سکرپټ فایل په کوم ایډیټر کې جوړیږي زه دغه نه ونه وځم دغه ځای نه یې زه رن کم زه به راشم دغه رن کمانډ له دلته ګوره که خیال وکړي چې ورسره راغلو رن ایمیج آیډنټیټي د دغه لپاره شارټکټ یې 5 دی زه به دغه ځای نه چې وکړم دا به رن کم چې رن هم کړو اوس ګورو چې موږ سره څه راسي ښه څه ایرر یې راکړلو دا به یو ایفي بیا دغه کې څه فرق شته نشته پکې که نه چې څرنګې دا ایمیج دی ما سیم په یوه سنګل وینډو کې ما له څه راکړو انپوټ ایمیج هم راکړو آوټپوټ ایمیج هم راکړلو او دغه ته موږ دغه ته یو چې موږ سره څه وشولو دا چې کوم آوټپوټ ایمیج دی دا کوم یو ما پرینټ کړو جی ما پرینټ کړلو اوس چې دلته په دغه پوینټ باندې کوم پیکسل دی او په دغه پوینټ کوم پیکسل دی د دغه دواړو سیمیلر سیم دي
نو دا مونږ څه وکړلو دا یو ایرې مونږ د دغه سیم سایز ولا واغسته اوله مې دغه زیرو فیل کړله بیا مې یو پکسل راخستو دلته کاپي کاړو د دغه پوینټ نه واغله داسې تلو په دغه رو کې بیا په نیکسټ رو کې بیا په نیکسټ رو کې بیا په اخیری کې اخر چې کوم اینډ دغه ته راورسېدو نو دی مونږ سره چې اوس دلته که خیال وکړو دلته دا 001 ښکاري نو دلته چې څومره سټیټمنټ هم دي ته څه وکړه دغه نه بعد سیمی کولن وکړه نو بیا به تاسو سره شی دا به نه ښکاري یا به دغه ځای کې زه څه وکړم دا زیرو اصل کې دا زیرو فیل د دغې وجې نه شوی و دلته ما دا وکړو ګوره بیا یې رن کوم ریزلټ په ما سره دلته څه وشو آیډنټیټي میټرکس دا رن شولو که زه په دغه ځای کې ولیکم هم فار ایگزامپل دا آوټپوټ زه ختموم دغه ځای نه ما ختم کړلو چې ختم وکړو دلته ما ولیکلو ایمیج انډرسکور آیډنټیټي ښه د ټیب نه تاسو سره دا پوره کېږي چې کله یو ورډ ولیکي او ټیب ووهغې او دا ایگزیسټ کېږي تاسو سره به اټومیټک راسي انټر مه کړلو نو تاسو یې شي نه کړی شو چې کومه کمانډ وینډو وي د کمانډ وینډو نه هم دا رن کولی شو اوس ګوره دلته دغه نه بعد مونږ څه کړی باینرایزیشن هم کړی و یا تریشولډینګ هم کړی و یغه دپاره به زه دلته څه ولیکم دلته به زه ولیکم بي یا مطلب اے چې څه شی وي دلته به زه ولیکم انپوټ فنکشن انپوټ فنکشن کې په دغه کې به زه ولیکم چې انټر کا انټر threshold values threshold value اوس که دغه کې ګوره اول ورته زه دا رن کوم اول خو به زه دا کاپي کړم کنټرول سی باندې ما کاپي کړلو دلته ما پیسټ کړلو چې پیسټ مو کړلو دلته به څه وکړي ما نه به په رن ټایم باندې دلته به یو ویلیو وغواړي زه دا رن کړم ویلیو مو ولا ویل کړه په دغه ځای کې سټور شوله اوس په دلته تاسو یې کنډیشن نه وړو چې کنډیشن کې مونږ څه ور کړی یو سپیسیفیک ویلیو ور کړی که په دغه ایکس اف اف ایکس واي باندې کومه ویلیو دا څه وي دا دغه ویلیو نه زیاته وي نو زیرو ته کنورټ کا یا کمه وي زیرو ته کنورټ کا که دغه نه زیاته وي نو دا څه کنورټ کا 1 ته کنورټ کا نو دلته به زه کنډیشن ولیکم کنډیشن تاسو چکو کنډیشن ته ما څرنګه لیکلی نور په دغه کې څه خبره نشته سیم ټو سیم کوډ دی تاسو راوړو خپل باینرایزیشن ولا چې کومه کوډ تاسو ته ما کوډ لیکلی دی دا د باینرایزیشن ولا نه دی دا مونږ سره هغه والا دی دا مونږ سره د کوم انټنسټي سکیلینګ و باینرایزیشن دپاره مونږ ایل ډیفاین کوو ما سره دا ګری سکیل دی که نه ایل ما 256 کړلو مخکې څه شی و بیا نه نه چې دا فار لوپ کې د ننه کوډ راته وایه 3 لاین نیسټډ فار لوپ کې د ننه ما څه شی لیکلی ته راکه باینرایزیشن والا دی باینرایزیشن والا راکه شوی دی تریشو خدا مې ته نه دی کړی خزا د باینرایزیشن هغه به وکړو فی الحال تریشولډینګ والا به وکړو دلته ما څه کړو ایم ویر کړله دغه ځای کې به یو ویلیو راشي زه به دلته څه وکړم فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو چې اے پلس زه به په پلس باندې دا وکړم دا په دا ویلیو راواخله او څه شي کې واچوه د مطلب دلته چې زه ویلیو ولا ویر کړم په رن ټایم باندې د هر پکسل سره هغه ویلیو واچوه دا زه نیګیټیو ویر کولی شم پازیټیو ویر کولی شم اول به زه دا سیو کړم فار ایگزامپل دا ما شي باندې سیو کړلو انټنسټي په سټارټ کې بور سره څه ولیکم ایمیج انډرسکور انټنسټي انډرسکور سکیل دا ما سیو کړلو دغه ځای نه به زه دا رن کړم چې رن مه کړو دلته تاسو کتلی شو ما نه په دا کمانډ هغه کې ویلیو غواړي زه پهله پازیټیو ویلیو ورکړم فار ایگزامپل ما 50 ویر کړله انټر مه کړلو چې انټر مه کړو تاسو کتلی شو څه وشولو دا آوټپوټ صفا شو که نه هغه نه دا ما سره اوس ځکه مثال په طور باندې زه دا بیا رن کړم زه ولا نیګیټیو ویلیو ورکړم نیګیټیو خو هم ور کولی شم فار ایگزامپل ما -100 ویر کړله دا مه څه وکړلو دغه ځای نه مه رن کړلو ښه دا ویلیو به دغه ځای نه انټر کړم چې انټر مه کړو څه شولو بل هغه شو که مونږ ته که ریکوایرډ وي چې مونږ یو سافټ ایمیج هغه ډارک کړو مطلب یو برایټ ایمیج ډارک کړو نو په دغه چې کومه دا ویلیو ده په دغه ویلیو باندې دا مونږ ډارکر کولی هم شو او یو ډارکر ایمیج مونږ سره وي هم مونږ څه کړی شو هم مونږ برایټ کولی هم شو نور به انشاءالله په نیکسټ کلاس کې بیا وکړو